دا کم 17 او 18 نو راضی من خان ته پتر یا تاسو به علاقه دا خانان معنا چې ملک سی غاڼې چلیږي نه چلیږي نه زشت لوټ خون دی چې اسمان دی خیرې شریعت کې من نه دی خیرې بچاتا حرام نه دی خو من نه دی کنه شي او خشې نه دی ٹھیک دے جی کرو کلے کلے پیٹ کوئی خیر دے جی سو کم دیر تنگئی نے ور پیٹ کوئی بھی خاص کر جی بجماتوں نے کی کم بابا گان یا لکان گڑو تو گوری جو ٹیم پورا شو دے دے اب سم ور پیٹ کوئی یا سو غان دا چل کے یا سارا مخ کی ودری کی زور امان شد ور پیٹ کوئی یا اللہ اللہ دی دا زنگنان نا جوڑا کا زماغ دودری نا جوڑا کا بہرحال عجزی دا اللہ دیر خوخی زیو رامان سا و دا مشروع تو مخی تایمہ کوا دا آگو مخی تایمہ دا آگو خواہ تو خواہ ملی سے خواہ لاس ہم نوار کوا اور چکرہ لاس ور کی رستے پٹی شروع پر سپاک وہاں چرتا کرونا نتر آوانا رہی